على ما لم يعلم، والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ہزار ہزار عالم درستہ کے ہر آن محبوبہ، ہزار ہزار عالم درستہ کے ہر آن محبوبہ، لگے لگے کڑم شنصیب میں دا ایمان محبوبہ. دا کائنات جملہ ذرے کم روح نکڑی رب، پہر نفس قسم پرب تان قربان محبوبہ. ازل نتر ابد ہر دم درب دا علم پشمار، ود تکرار پڈیر تعظیم دا حق بیان محبوبہ. دا محبوب دیدن دا پارا ز محشر تا خوشالے گم، دا محبوب دیدن دا پارا ز محشر تا خوشالے گم، چ دلبر پکلی دیشی دا محشر اختر زما دے. او دا جانان پا مہمانے کے بد ازڑ وخی اری تیکلم، د جانان پا مہمانے کے بد ازڑ وخی اری تیکلم، پا مولا می دی قسم وی یشقی ہنر زما دے. مدینے منورے کے چزیبا دلبر زما دے، د فراق پدر دو غم یہ زل پر ہر پر ہر زما دے. او پاک محمد مصطفیٰ د محمد امین محبوب دے، پا مولا می دی قسم وی دا صحیح خبر زما دے. او شین گمبدنا جلوگر شاہ محمد رسول اللہ، د اسلام پہال خبر شاہ محمد رسول اللہ، او ہغستا پوینو تاند د اسلام گلشن اچی گی، ستا د باغ و نپری کی گی، دیوالو نیرا غرزی گی، پا دعا د رب پدر شاہ محمد رسول اللہ. او شین گمبدنا جلوگر شاہ محمد رسول اللہ، نورانی مخران و ما کا چ د غم دوران پشاشی، نورانی مخران و ما کا چ د غم دوران پشاشی، دا د غم شپم و سبا کا دا کار کلب لتاشی. نورانی مخران و ما کا چ د غم دوران پشاشی، او دا د غم شپم و سبا کا دا کار کلب لتاشی. اور آنما لک دنور شاہ محمد رسول اللہ، او شین گمبد نہ جلوگر شاہ محمد رسول اللہ، د اسلام نہ رستو کی گی د اسلام دعوداران، د اسلام نہ رستو کی گی د اسلام دعوداران، چ اسلام پر بدنامی گی حق کار کڑی جاہلان. او غس د دین د بدخوا سر شاہ محمد رسول اللہ، د اسلام پہال خبر شاہ محمد رسول اللہ، محمد امین فقیرہ ڈیر زخمی دزلو پسر شوے، محمد امین فقیرہ ڈیر زخمی دزلو پسر شوے، دا اسلام پا غم دلگیرہ سمرا ناقرار مستر شوے. مسیحا استاد پر ہر شاہ محمد رسول اللہ، شن گمبد نجل وگر شاہ محمد رسول اللہ. درود شریف شوق و محبت سرور. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اطرتہ بعدد کل معلوم لک، صلاتاً و سلاماً علیک یا سیدی یا رسول اللہ، و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ و السلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین، و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. قدردان و مشران و کشران، د رب لا یزال او رب بے نیاز لاکھ لاکھ شکر ندی چې مونږ او تاسو یې دوانو جهانو د سردار آقا نامدار د خپل امت غمخوار د خپل کریم آقا صلی الله علیه و آله وسلم په امت کې مؤمنان مسلمانان پیدا کړی یو، الحمدللہ. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک حدیث شریف دے
چې د اسلام دغه کړای برورو ماتیږي، یو کړای چې ماته شي خلک به بلې تلاسه چي، چې بله ماته شي بیا به بلې تلاسه چي، چې بله ماته شي بیا به بلې تلاسه چي. اولنی کړای چې دا هغه خلافت دی، هغه مرد خلافت دی، او اخیری کړای چې دا نو دا مونځ دی. د خلافت دور خو ختم شوی دی، خلکو ورته جمهوریت مخې ته راوسته، خلافت دی هغې له شا کړه، او هغه مغربي طرز جمهوریت چې دی هغه مو خپل کړه، او په هغې کې مسلمانان ټول ذلیل خوار رسوا او شرمنده خپل ژوند تېری، او د مغرب چې کوم قوانین دي هغې ته خپل سرونه ټیټ کړي دي. په کچهری نظام کې، عدالتی نظام کې نوم د عدالت ویلم ورته چې کوم د انسان ته په خپل ځان بد ښکاره کیږي. کچهری نظام کې هم د انګریز قانون دی، په ملک کې هم سود چې دی نو دا په ټول نظام معیشت کې مکمل طور باندې چلیږي، او هغه نظام چې دی په هغې کې مونږ داسې سرونه ور ټیټ کړي دي چې مونږ ټول د هغې حصه یو، مونږ ټول په هغې کې چې کوم دی شامل یو. ورپسې رو رو یو یو سیز د دین چې دی هغه کټ کیږي. اخیری دا چې دا د الله پاک عذاب دی چې په مونږ باندې رو رو دا حالت هم راولي چې مونږ به جماعتونو پسې هم ګرځو، مونږ به جماعتونو کې د جمعې د منځونو پسې هم چې کوم دی اوس رو رو ذلیل او خوار کیږو. چرته به خطبې دوران کې انتظامیه والا راځي چې بس حکومت پابندی لګولې ده، کله به جماعتونو ته تالې لګي. زما مقصد دا نه دی چې زه دې نه دا تاسو ته ثابته کړم چې نه مونږ احتیاط نه منو، احتیاط چې دی دا نه دی پکار. هغه خبرې په خپل خپل ځای باندې دي، ما درته تیر ځلم جمعې هم په هغې باندې خبرې کړې وې. زما مقصد دا دی چې الله پاک ناراضه دی، مونږ جومات ته راوستل نه غواړي. دې باندې پوهېږه، الله ناراضه دی په مونږ باندې، د کعبې دروازې هم بندوي په مونږ باندې، د خپل محبوب علیه السلام. مونږ څوک یو چې مونږ به ووایو چې نه نه فلانو بند کوو بس مونږ اوس نه شو تللی، د فلانو بس حیثیتی، د حکومتونو بس حیثیتی، د هغې د قوتونو د طاقتونو بس حیثیتی. اصل کې چې کله الله جل جلاله بندگانو نه ناراضه شي نو دین رو رو په قلار قلار ته د نیکۍ هغه توفیق چې دی هغه سلب کی، اته ختم کی، او د خپل رحمت دروازې په دې باندې رو رو بندې کی. پوهېږه، دې باندې د رحمت دروازې په رو رو بندې کی چې چرته د دې زید پناوی، هغه زید پنا د دې ختم شي. انسان خپل باندې دا نشي کولی چې یو انسان نیکه طرف ته راله نو دې به ځان د مغرور شي چې دا خو مانی کیو کړه، دا د الله شکر ادا کچ رای وسته. آیا و روایاتو کې راځي یو کس چې کم دی یو وین زواغسته او راغې، اوین زه ډېره نیکه وه، هغه وینځ یې مونځ شروع کړ، چې مونځ یې شروع کړ د مونځ نه پسې بیا دعا کوله، په هغه دعا کې داسې وویل چې یا الله زما د په هغې مینې محبت باندې قسمی چې کومه مینه سو محبت ستا زما سره دی. نو دا صاحب خو اودو په کټ کې ملاستو، ده ورته دا خپل سر روچت کړی دی، ده ورته ویلي دي چې داسې مه وایه، تا ته څه پته ده چې د الله تا سره مینه ده؟ که ستا پړه کې مینه وي نو تا ته به معلومات وي، نو هغه خپله مینه یاده کړه چې یا الله زما د په هغه مینه باندې قسمی چې کومه مینه زما ده تا سره ده. اوس انسان ته څه پته لګي چې الله ما سره مینه شته او که نشته؟ نو داسې مه وایه. نو دا زنانه ډېره هوښیاره وه، دی ورته وی چې ما ته پته ده چې الله ما سره مینه کوي. وی تا ته څنګه پته ده؟ وی ما ته داسې پته ده چې د شپې په دې نیمه شپه کې، په دې نیمه شپه کې ته چې کوم دی کټ ته لاړې، تا له خوب درغې ته اوده کړې، او زه چې کوم دی مالې دا توفیق راکړ چې زه راپاسولم او خپل ځان ته ودرولم. نو ما ته اندازه لګي چې ما سره مینه ده. عزتمندو، دا چې کوم حالات جوړ دي د دې نه دا اندازه لګي چې الله پاک زموږ نه دا طاقت ختمی، دا توفیق موږ له نه راکوي. چې دا کوم حالات دي نو دا هغې ظاهري دغه دا دی چې الله پاک خفه دی او ناراضه دی، او دا بل څه وجه نه ده. دا حدیث مبارکه روچت کې ټول زموږ اعمال دي، ټول هغه ظلمونه دي چې موږ او تاسو لیدل، ټول الله کریم جل جلاله دا چې کوم دی عادت کریمه دی، او قرآن کې هم د دې ذکر شته، ولا نذیقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر. الله فرمایي چې دغه کفار الله او د انسانانو له ما صرف دغه عذاب نه دی خودلی چې کوم بهله په آخرت کې ورکوم، د دې نه بل نزدې عذاب به ولله په دنیا کې ورکوم. او د هغې دنیا کې هم دی د دغه عذاب نظارې او تماشې کوي،
عزت مند مونږ پخپل جون کې چې کوم جرمونه وکړه هغه خو مونږ ته یاد دي چې مونږ د کشمیر مظلومانو په کورونو کې بند کړه خو مونږ د هغې پروا نه ساتله مونږ د هغې درد محسوس نه کړ مونږ د هغې دپاره آواز پورته نه کړ زمونږ د افغانستان ټول ټوکړې ټوکړې شو مونږ د هغې درد محسوس نه کړ مونږ د شام ماشومان ماشومان بچی بے یارو مددگار په گیسونو باندې او په فاسفورس بمونو باندې د هغې نه ساګانې ووتې او د ټول قوم د هغې تماشه کوله مگر چا آواز پورته نه کړ همدارنګې په ټوله دنیا کې د ظلم او بربریت دروازې کھلاوې چا دا ونه وی چې دا دومره ظلم شروع دی دا دومره جبر شروع دی الله کریم جل جلاله ډېر لوی ذات دی د هغې مظلومانو آه و فریاد بم الله پکورې دلی او بیا عزت مندو زمونږ د خلکو ذهنونه هم دا جوړ شو چې مونږ دین اسلام ته یو قسم له مذاق شانتې وګڼو چې څوک په دین اسلام باندې مونږ ته د تعلیماتو د مطابق د عمل کولو لګیا دي مونږ ته چې کوم دې سره کوي سبق را کوي هغه مونږه بیک ورډ خلک وګڼل هغه مونږه جاهلان وګڼل مونږ وینه ساینس ډېره ترقی وکړه دنیا د کوم ځای نه کوم ځای ته ورسېده عملیان لګیا دي په کومو مسایلو کې اوس هم چې کوم دین ختی دي هغه ډېر لوی ذات دی هغه ډېر لوی قادر مطلق ذات دی په سکنډونو کې او په منټونو کې او په ورځو کې او په ګنټو کې د دنیا حالت بدل شو سائنسدانان او سائنس ټول فیل شو هر څوک حیران دی د ورځې ورځې چې کوم دی سدي زرګونو خلق دی چې دا روان دی ځکه عزتمندو چې تر څو پورې مونږ دغې حالاتو ته قتل او زمونږ په وړاندې باندې یو دغه علما مونږ ته بار بار چې کوم دی د دې خبرو بار بار مونږ ته نشاندهی کوله چې دا د الله پاک عذاب له تاسو دعوت ورکوئ که ستاسو ذهن کې راضي ما سو سو پیرې چې کوم دی دا خبره بیان کړې ده چې الله پاک په مصر باندې عذاب راوسته ولې راوسته اووه کاله په مصر باندې دس قحط سالی راغله دس قحط سالی چې د غلې دپاره خلکو خپل ځانونه خرڅول خو غله نه وه صرف غله پوهېږی دی باندې نه وه د هغې دپاره خلکو خپل بچیم خرڅول اووه کاله قحط سالی ولې راغله چې کله په بازار د مصر کې د حضرت یوسف علیه السلام سودا وشوه نو دا الله پاک نبی و الله ډېر غیرتمند دی په ټول مصر باندې دسې وبا راوسته دسې قحط یې پرې راوسته چې ټول مصر راغې او کله یوسف علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې خپل ځانونه خرڅ کړل او ځانونه یې ورسره ګاڼه کړل او صرف ځانونه نه صرف چې کوم دی خپل سړی نه بلکې چې کله یوسف علیه السلام باندې ځانونه هم خرڅ کړل بچی هم خرڅ کړل ښځې هم خرڅې کړې او هر سی یوسف علیہ الصلات والسلام پخپو کې کې خو دل چدا هر سګاڼا واخلا مدا هر سستا په غلامه کې خو صرف چې مون الله پاک د قات سالی ختمه کی دا غې نه پس الله پاک د قوم نه قات سالی ختمه کړه چې د مصر بچي بچي په یوسف علیہ السلام باندې خرج شو زما د نبی سودا شوی دا نو عزت مندو پاکستان کې د یوسف علیہ الصلات والسلام مبارک خو چې د چا ته د یوسف علیہ الصلات والسلام ته چې د کوم در نه د حسن خیرات ملو د کوم در نه ورته الله کریم جل جلاله دا دومره مرتبه ورکړې وې حضور علیہ الصلات والسلام خو امام الانبیاء دی حضور مبارک خو سید الاولین والآخرین دی ناغه محبوب علیہ السلام د عزت سودا وشوا لږ وخوړان دی او قوم سره چې غم وغه صرف د دقې روټه د دغې راشنونو او د دغې خبرو غم چې په کم پسې نن ذلیل او خوار کیږي الله پاک بدله خو بیا ډېره لویه ده مونږ په اکه وخت کې چې کوم دی دغه جولای غوړولې وی چې دا د یو ډېر لوی عذاب پیش خیمه ده که تاسو په دې ظلمونو باندې خپل ځانونه چپ پاتې کړه ما پرون د یو کس کلپ اورېده ویډیو کلپ او هغه پکې دا ویلیو چې تاسو په مونږ باندې پابندی لګوله په تبلیغ کې تلو نو اوس چې کوم دی انتظار وکړئ چې الله پاک کاڼي ورئ میں چ اللہ پاک پاک کا ٹیم کے کہانی نہ ورول چ پکم ٹیم کے دا حضور دا عزت او ناموس سودا او شوا او خلق پخپل خپل زینو کی غلے ناستو چا سره د خپل جماعت غمو چا سره د خپل خانقاہ غمو چا سره د خپل پټکی غمو چا سره د خپل دکان غمو چا سره د خپل کاروبار غمو چا سره د خپل رزق او سودا غمو پاک کا ٹیم کے چ میں اللہ پاک کہانی نہ ورول دام برکت د مدینه منورې د جانان مبارک دے
او مونږ خدای الله عذاب لا پک ټیم کې دعوت ورکړو په هغه ټیم کې چې کلا روایت میں درته 13 جمعه ویلو چې حضرت جبرائیل علیہ السلام تعالی فرمایل حضور فرمای چلار شاہ په فلانو خلکو باندې دغه بستی را الټکا حضرت ابراہیم علیہ جبرائیل علیہ السلام چې راضی او ګوري واپس یا الله پاګه کې خډیر یو نیک سړیو چې لم یا سکا لم یا سکا طرفت عین قطو چې یا الله چې پټول عمر کې دستر گو در په مرستا نه فرمانی نه کړې شپاو رستا تا پا سجدہ باندی پروتی شپاو رستا عبادت کئی شپاو رز لگیاوی تا یادائی نو خدایا اغم پا کے شامل کم اللہ پاک ورت فرمائی دیم پا کے شامل کا یا اللہ ولے پا کے شامل کم شامل پا کے زکا کا چی دمر ظلم شورو و مگر دا پتندی باندی خواگی دا پارا شکنم ندی راغلے دا محسوس کڑیم ندا چی دا دمر ظلم شورو دے اس چی گورو ویڈیو گانی دی مونگ دا فلانو شاتا والاڑیو مونگ دا ڈنگلو شاتا والاڑیو او دا چی کم دے سسن دی بے وسن دی او دی دا سن دی دی دا سن دی مائی دا ویڈیو گانی اکا ٹیم کم پکاروے چی کل دا حضور دا عزت و ناموس سودا کی دا کل سلوے اغزار علماء صلحاء جیلونو کی بندے دل کل پا علماء چی کم دے پا جیلونو کی دے اخنے دلا صداغی نسا گانے وطے نو اکا ٹیم کم دا خبر پکاروے بیا با اللہ پاک زمون عذاب لرے کڑے وے دا دنیا چرا گیر ادا پدے عذاب کی دا پدے وجہ باندے را گیر ادا چی پدے ظلمون ہو باندے دا دا جبر او دا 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 خو اللہ پاک قادر مطلق ذات دے خلق وے دا سی وکی گی حسین دا سی شو دا سی شو چا اللہ جل جلالہ تر سو پوری منشا دا نہ ویکسین کار کئی نہ دوایان کار کئی نہ بل سکار کئی چکل دا اللہ جل جلالہ رضا وشوا امدا پانستان او دا گولے ممستاد پار شفا گرزی عمدہ ویکسین بم بیا جوڑ شی دا ہر سبا دا خود دغه خبری دی آگی خو چکم دے خپل مکر و فریب چلائی کفار لگیا دی مسلمانان تا خو چکل دا اللہ جل جلالہ خفیہ تدبیر پاگی باندی راشی نو بیا دا آگی ٹول تدبیرون او ٹول سازشون ناکام شی اس عزت مندو بس حاصل دا خبر دا دے چی مسلمان تر سو پورے چی دا سے عذابون اوینی او دا آگی علامات اوینی پاکستان ماں نلا آگا حالات ندی راگلے چې کوم په یورپی ممالک او بهر ملکونو باندې راغلی دي تاسو دا غي د ورځې ورځې رپورټونه وګورئ اغي سره د مړو د خخول تنظیم هم نشته تاسو دا غي د ورځې ورځې وګورئ پرون په 24 غنټو کې صرف فرانس کې چې کوم د آسیا ملعونه پر حیا باندې خوشاله کړي وي 1400 مړي په یو ورځ باندې شوي دي 1400 همدارنګه عزت مند امریکا چې ځان تبې سوي مکمل بے وسره د حالات مبارکه آغا خلق چې په حجابونو باندې به پابندې لګولې مسلمانان لونو نه به حجابونو راخل اغي چې کم دې سور کوي اغي اوس چې کم دې خپل قوم ته هدایات ور کوي چې تاسو د مسلمانانو والا زنانه چې دي دا د مسلمانانو والا حجاب اچوي وجه صدا عزت مندو الله کریم جل جلاله خفیه تدبیر چې دا ډېر لوی دی مونږ بالا د عذاب نه بچ کیګو چې مونږ خدای علامات وینو کنه په خپل سترګو باندې مون خدا حالات ټول وینو چې کله مونږ اولیدل او د هغې باوجودم زمونږ د الله جل جلاله طرف ته رجوع را نغله قوم یونس به درته په 13 جمعه باندې ویلو چې د یونس علیه السلام قوم چې کله دې مبارک کې ووته بهر ته ورته وی د الله عذاب را روان دی او قوم راغی وی چې یونس علیه السلام خو چرته دروغ نه دی ویلی ګورو چې هغه څه شو په کلي موجود دی که نه چې رالل یونس علیه السلام ته وتلی و نو دوی ټولو په خپل مینځ کې صلاح وکړه چې یونس علیه السلام خو دروغ نه وی او دا عذاب خو جوړ واقعی را روان دی چې وی قتل الله جل جلاله توری توری وریزم را ولېږلی او دا عذاب چې کوم علامات و علامات ظاهر شو ښکاره شو مفسرین لیکي چې دوی ډایرکټ کم دی ټول سره د خپلو ښځو سره د خپلو بچو سره د خپل مالا حتی تر دې پورې مفسرین لیکلی دي چې دوی کم د لوټ مار کړو دوی کم ظلم او زیاتې کړو چې چا سره زیاتې کړې او زر زر ورغله لاغه ته دروازه وټکوله روزه لکه ما تا سره فلانی زیاتې کړې ما معاف کا زر زر وګرځېدل یو بل ته ظلم زیاتی معاف کړل د یو بل قرض یې ادا کړ چې چا نه څه اغستی وغه مال یې اغله یوړ چې کم مال دوی داسې کړې د لوټ مار مالو او کم په ناجایزه باندې حاصل کړې وغه ټول یې راوړو په میدان کې کې خود ټول مال یې په میدان کې خود وی یا الله دا مونږ ټول صدقه کړې دې دا مونږ ټول څا په لار کې ور کړې دې او یا الله مونږ یو بل ته چکټ کړ کتا سزیاتی شوی دی غیبتون هم کړی هر سم کړی ټولم یو بل ته معاف کړی دی
او یا الله مونږ په خپل ګناهونو باندې پیمانه یو چې الله جل جلاله ته جړاګانې وکړې. یونس علیه السلام په دغه انتظار باندې و چې په قوم عذاب را روان دی، خو چې قوم الله جل جلاله ته رجوع کړه، سر په سجده شو، جړاګانې وکړې، الله جل جلاله ته منت او زارې وکړې، اگر اغلی عذاب هم الله جل جلاله لری کړ. نن عزتمندو مونږ خو وینو کنه په خپلو سترګو باندې، مگر د هغې باوجود عزتمندو د قوم زړه نه نرمیږي. امک کرنگے چکم دے، امگ رنگے پہ غلطوں کے، امک کرنگے پہ ظلمنوں کے، امگ رنگے پہ زیاتوں کے، امگ رنگے پہ دوکوں کے، پہ دے حالت کم. وقت میں یو رپورٹ کا تپ کراچے کے خلق لگیاؤ او جالی دخل کو نہ نمن علی کلو داغی نے فارمن وانے پیسے اگستے، پہ دے حالت کم خلق لگیا دی ڈاکے کئی شوکے کئی. او وقتی میں چکم دے یو خبر وا رہے تھے چپ لڈو بانے پینے کسان پہ اران شوی دی وغیرہ ڈزی کڑی دی سلور پہ کمڑ دی. یعنی انسان تر دے وقت پورے اللہ جل جلالہ تر رجوع نکڑا، تر دے وقت پورے مغدا محسوس نکڑا کہ زدا سے حکم دادا اللہ عذاب دا دے نلوے عذاب بلشتا چھے دا مدینہ منورہ دروازے پتا باندے بنشی، مدینہ منورہ پتا باندے بنشی، زو خدا دے نلوے عذاب بل نگڑم. اگر اس تو خبر ادا چھے سنگا چل دے بندول پکار دی ندی پکار، خدا خو اللہ پاکم خفا دے خدا محبوب ہم خفا دے. حضور علیہ السلام مبارک زمون نہ خفا نوے، حضور بپا مون بان اخپل در نہ بندو، حضور بپا مسلمانانو بان اخپل در نہ بندو. یوے ورز اجلا دا چا نو شوے، دو ورز نوے شوے چا ورطاوے شاہ بھائی واپس شے، دا سدی دا حضور مبارک خفا دے، کعبہ مبارک بپا مون بان دے نہ بندے دا، دا اللہ پا کرون و جمعتو نہ بپا مون بان دے نہ بندے دل، زی پا زی بدائی لانو نہ نکے دل چی خدای مبا خسر پینزا کسان بھائی سیوا بنی، دا خبری با نکے دے. دا دومره خبرې چې کیږي هغه وجه بنیادی وجه هم دادا چې مسلمان من حیث القوم من حیث الامت مجرم دے، او دا جرم زمون چې دے دا دومره ناقابل معافی دے چې دا د یوې ورځې جرم نه دے، د دې جرم یو تاریخ دے. اوس هم که انسان په خپل جرم باندې ځان سکی پیمانه شي او الله جل جلاله ته رجوع کی، الله بیا مهربان ذات دے. مونږ خدا ویلو شو چې خدای زمون خو بل در نشتا، مونږ خو خدای پدے بے وسے کے پدے بے کسے کے استاد در تخپل لا سنن ولی دی. مونږ خدا ویلی شو چې یا رسول الله په مونږ باندې تخپل در دروازه مبا بندا وا، مونږ ډیرم ګناګار شو، ډیرم خطا کار شو، ډیرم سیاکار شو، نو یو خو ستا په امت کې، او یا الله که زمونږ د ګناهونو نه د ازمکا و اسمان ډک شي بیا هم ستا بندگان یو، بیا هم بل د پناه ځای نشتا. او یا الله چې دا عذابونه چې دا کم عذابونه تارا وستی دی، نو خدای مونږ د دې نه پناه غواړو، مونږ مرګ غواړو، مونږ د دې مرګ نه غواړو، مونږ هغه مرګ غواړو چې ستا د رضا د پاره، د الای کلمۃ اللہ د پاره په میدان جهاد کې د کافرو خلاف مونږ لرش. مرګ زمونږ دا نه دی پکار، مرګ زمونږ هغه پکار دی چې ستا او ستا د محبوب د دین د پاره مونږ لرش. جدوجہد زمونږ د بجون کې داسې پکار دی چې مونږ ته د جمعتونو دروازې کلو وي، مونږ ته د روضې مبارکې دروازې کلو وي، مونگتا دا بیت اللہ شریف توافونا کلوی، مونگتا دا دین اسلام دا تبلیغ و ترویج و دا اشاعت دا پارا ماحول خوی. او کدا حالت وی عزت مند و رس پا و رس باندے چتانا دا اللہ دا رجوع تا چکم زی کتا اللہ تا رجوع کے آغاز اینم پتا باندے بندیگی، بس دا مسلمانانو دا پارا یو عظیم دا تباہ آغاز دے. پا دے وجہ باندے عزت مندو تا سو ٹولو تا پتا دا دا حالاتو اس پتا نلگی، پتہ نشتہ دا سے مجمع کل خوریگی کل دا دے چکم دے، بیا مونگ اکثر بدا سے یوں مونگتا خوی او ماحول نخکاری، خو وقت بدا سے راشی چی مونگ با پدے ماحول پسے چی دا اسے ناشکری کو، ناشکری چی دا اسے ناشکری کو، او دا اس دا کم ماحول خلاف چکم دے مونگ سکو سازشو نکو. دا جمعی سمرہ کل ماحول لے دا انسان پک ایمان تازہ شی، یو بلوی نی دا کلی دا علاقو والا خلق کافتہ کی ملاقات نہیں شوے، کم از کم پدے ورس خوش چمنگ ددے خلاف کم سازو شنا کو، یورس بخدے پاک دس راولی چمنگ نہ بیادہ نعمت واق دی. سنگے چ فلسطینیانو ناغستے دے، سنگے چ کشمیریانو ناغستے دے، سنگے چ امت مسلمہ ٹول پیو تکلیف کے دے، سنگے چ نن زے پزیبا نے جمعتوں تے تالے لگی دلی دی، سنگے چ زے پزیبا نے جمعے پمنس کی نن سلور کا سناستی دی. عزت مندو یاد ساتھ ہے دا اللہ کریم جل جلالہ چ کلم مونگ او تاسو باندې دا دروازے بند کی، نہ پوئشا چ دا اللہ جل جلالہ دا ناراضائے آغاز دے،
چې الله جل جلاله مونږ نه خفه دی، او دا د هغې علامات دي. ورنه د چا به څه طاقت وې، د چا به څه توان وې چې په مونږ به دا دروازې هم بندې کړې وې. په دې وجه باندې الله کریم جل جلاله نه دا دعا ده چې رب لا یزال ټول امت مسلمه د دغې وبایي امراضو نه خدای دا ستا لخکر دی، او ستا په حکم باندې، ستا په امر باندې یا الله کریم جل جلاله د دې ستا په مشیت باندې دا حمله کوي. نو یا الله کریم جل جلاله دا لشکر نه خدای مونږ وساته، او یا الله دا د خپل دین په دشمنانو باندې مسلط کا، او یا الله کریم جل جلاله جمعتونه چې دي دا زمونږ د وحده اتفاق د اتحاد او د دینی حمیت او د غیرت د دې منارونه چې دي دا د دغه یو پیغام دی. یا الله زمونږ جمعتونه زمونږ جامع مسجد خدای پاک مویرانه وا مئی شړه وا خدای دا په منځ گزارو باندې همیشه آباد لرا، مونږ ته حالات خدای دا سے برابر کا چې پاغې کې یا الله ستاسو جمعتونه نورم آباد شي. مخکې چې کوم دی کله به داسې وخت راغی، صاحب د البدایه والنهایه علامه ابن کثیر لیکي چې داسې وخت به راغی نو چې کوم به د خپل وخت خلیفه و، نو هغه خلیفه به اعلان وکړ چې څومره پورې نن امر بالمعروف نهی عن المنکر دی، نو دقه محکمې دې مضبوطی شي، جمعتونه دې آباد شي، او د ملک نه دې د فحاشۍ او د وریانۍ او د شرابخانو اړۍ ختم شي. هغه به وی چې دا اسباب دي د دې دپاره چې دا الله جل جلاله کوم عذاب راولي، دا ټولې اډې دې ختم شي، دا دې ختم شي، او الله ته دې ټول رجوع وکړي چې کله به ملک کې چې کوم دی خلکو غیرت وکړو، نو الله پاک به مونږ باندې اسانتیا راوستا. مونږ جړی دا خبرې چې تر اوسه پورې، تر د نن ورځې پورې په پاکستان کې علاوه د هغه دردمند علماو نه یو قسم دو نه وې، نه یو وزیر وې، نه یو بادشاہ وې، چې دا خو یو اسلامی ملک دی، مسلمان سره یو ہتھیار د دعا مشته دی. الله پاک مبخه دعاو کې ټول چا ویلی دي داسې، حالان کې دعا خو د مسلمان ہتھیار دی. جړی مدا خبرې چې تر اوسه پورې یو وزیرم دو نه وې، چې الله پاک مبخه د دې چې کم دی څه دی، یو علاج دام دی، یو تدبیر دام دے، یو احتیاط دام دے، چې تاسو ټول چې کوم دے الله جل جلاله ته د خپلو گناهونو بخنه وغواړې، استغفار وایې، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین آیات کریمه وایې، او ریدلی مودی چرته حکومتی سطح باندې کدا خبر ام چاو کړې اوس هم ورپورې خاندي. یعنی دا د سره سو گنی نه چې په دې قوم باندې چې دا وبا راغلې دا د الله پاک په قدرت سره لری کې دین شي، دا په دې دعاګانو سره لری کې دیم شي، دا د ستدا چا په ذهن کې نشتا. نسوک دا غنی ماسک باندې د خلکو ډیر یقین دی، په دعا باندې د چم نشتا. دا علمی یاد د ټولو نه لویا، او بیا عزت مند زمون یقین دی حد لار اغله دی چې ډاکټران لګیا دی اغیلا تنخواہ ور کو لکیږي، یا غیبان حکومت پابندی لگولے دا چې تب خامخا دا کار کے پاگه کې اکثر د سیوشي چاغت مګه مرزو لگی، مگر هغه بیا هم دغه خپل دغه د خاطره لګیا دی، د جان پروا نه کوي، حکومت زورم دی، تنخام دا لګیا دی خپل کار کوي. مونږ ته د جان دومره خطرم نشتا، مونږ ته چې کم دی که یقینی خطرم راشي بیا هم یقینی نه ده، مگر د الله نه لری کیدل خو یقینی هلاکت دی، د الله جل جلاله نه ځان بے پروا کول خو یقینی تباہی ده، یقینی تباہی. خلق وینی د خپل سترګو په وړاندې، خو د چا زړه بیا هم دغه تندرا جوړي. الله کریم دې زمونږ په حال باندې رحم وکي. عزت مند مون نه پسند ټول په جمع باندې دعا وکي، او یا څنګه مې چې درته تیر ظلم ویلیو چې خپل احتیاط چې دی شریعت مونږ ته وی احتیاط وکي، او الله پاک بیا دا حالت به خدای پاک ټیک کی. نو داسې وکي چې څنګه منځونه اوشي.